Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zee Mohammad Arif और तासु कोरे PIT Institute live on YouTube. Dear students, په دې کلاس کې موږ sort and filter, find and select ختمو. دا زموږ هوم ټیب به هم ختم شي. الریډي ما ډیټا راغسي دا نو څنګه خو سٹارټ اخلو. Yes, راځي سٹارټ اخلو. Okay, dear students, so first of all the sort and filter تاسو ته define کوم sort ویل شي ډیټا ترتیب کول filter چاڼ کول کلیک لګوم زه په دې باندې الریډي زموږ ډیټا سلیکشن شوی دی نو کته سو غواړئ چې خپل ډیټا د Z to A کوي مطلب دا چې الریډي زموږ ډیټا به ترتیبه دا U S I وغیرہ مخکې دي زه غواړم A والا الفاظ فرست راشي نور ورپسې راشي نو A to Z تاسو سلیکټ وکړئ ګوره عارف افریدي اور دارنګي فیصل ارشاد د موږ سره ترتیب وایز راغل تاسو ان ترتیب سره راوستل غواړئ واپس یې بوزي ان ترتیب بشي Z to A بشي مطلب highest to lowest بشي کلیر شو کنه تاسو غواړئ چې lowest to highest رینج سره راشي نو داسې راوستل شي نیکسټ کوم د کسٹم سورټ هم کولای شي تاسو بای نیم کولای شي بای پوسټ کولای شي تاسو غواړئ چې زه بای نیم یا بای پوسټ باندې ډیټا سورټینګ وکم نو تاسو اډمن چې څومره دی مطلب اډمن دی هغه ټاپ ته راشي نور به ورپسې دارنګي یو په یو راشي نو A to Z که تاسو راوستل غواړئ Z to A تاسو غواړئ خو زه غواړم چې ترتیب سره راشي A والا مخکې راشي بای پوسټ اوکې تاسو کتلی شئ بای پوسټ موږ سره اډمن مخکې راغل ډاکټر ورپسې ډرایور ورپسې دارنګې ترتیب وایز موږ سره دا ډیټا چې کوم دی سارټینګ د دې وشو مطلب دا چې دې ځای نه موږ کسټم سارټ هم کولی شو کلیر شو نیکسټ کوم آپشن دی موږ سره هغه دی فلټر تاسو په خپله ډیټا باندې فلټر چاڼ لګولی شئ څنګه فلټر تاسو کلیک کوئ سوري زموږ ډیټا ستاسو ډیټا باندې چې کله هم فلټر لګوئ نو تاسو ډایرکټ څه وکئ سلیکشن ورته وښایئ سوري سو دا زموږ سره ډیټا ده او د دې سلیکشن تاسو ورته وکړو نو کتلی شئ تاسو چې موږ سره فلټرز ولګېدل اوس که تاسو غواړئ چې ما سره صرف میل راشي یا فیمیل راشي تاسو غواړئ میل راشي چې فیمیل راوالي تاسو انچیک کې میل او اوکې کې نو تاسو سره به صرف د فیمیل ډیټا شو شي که تاسو غواړئ چې ما سره صرف د مردان والا شو شي نو مردان پېښور نه چیک اپ اخوا کوي او صرف مردان به شو شي اوکې که تاسو د پوسټ کې چینجز راوستل غواړئ پوسټ خو موږ سره به صرف د ډاکټر کې فیمیل موجوده ده دلته کې نو تاسو هغه یو په یو د دې ځای نه څه کولی شئ چینج کولی شئ تاسو پېښور والا واپس راوستل غواړئ واپس یې راولئ دارنګې تاسو میل هم راولئ اور فیمیل دواړه راولئ نو دې ځای نه تاسو یو په یو ترتیب سره راوستلی شئ دې ځای نه علاوه تاسو څه نومونه چې نه راوستل غواړئ نو دا ترېنه تاسو ښه کولی شئ دارنګې هغې ډیټا تاسو ختمولی شئ کلیر شوه دا اسانه طریقې سره تاسو د دې ځای نه کلیر فارمیټ فرام ہوم هم کولی شئ مطلب دې ځای نه تاسو څه کولی شئ کلیر فلټر فرام لوکیشن وغیرہ څه فلټر کوم ځای کې لګېدلي هغه تاسو کلیر کولی شئ آئی ہوپ چې تاسو به پر دې ځای پورې کلیر شوي فلټر باندې اور فلټر کې موږ سره څو خبرې نورې دي لکه مطلب دا دی چې بای ټیکسټ موږ لګولی شو بای ټیکسټ څنګه لګولی شو لکه دا اوس موږ سره پوسټ دی ټیک شوله سو دارنګې لوکیشن دی اور دارنګې موږ سره سیلري ده ټیک شوله په سیلري کې موږ نمبر فلټرز لګولی شو دلته کې موږ سیلري لوکیشن باندې چې کوم دی اوس فار ایگزامپل ټیکسټ فلټر نه زه کار اخلم د کې موږ سره ایکول دی ایکول مطلب دا چې ایکولز یا ډز ناٹ ایکول چې وي مطلب برابر نه وي میل ته مطلب دا چې زه میل نه غواړم چې میل نه وي فیمیل وي هغه د ماته شو شي ټیک شوله اوکې که نو تاسو کتلی شئ تاسو سره میل نه فیمیل شو شوله کلیر شوه د نه علاوه تاسو کولی شئ چې ایکول یې کوئ نو ایکول مطلب دا چې تاسو فیمیل سوري میل تاسو ته شو شي د ایکول د میل وي نو تاسو کولی شئ چې میل ځان ته شو کړئ دارنګې یو په یو نو دې ځای نه تاسو کولی شئ چې ډیټا وغیره لکه ډز ناٹ ایکول وي بګین ود مطلب دا چې د هغې ټکې واپس وړاندې چې کوم کیپیټل ورډ وي یا څه شی وي هغه تاسو ولیکئ لکه فار ایگزامپل بګین ود ایف سو ایف فیمیل راځي نو اوکې فیمیل تاسو راغله ټیک شوه دارنګې تاسو دې ځای نه ډیټا سیټ کولی شئ اینډینګ کې کوم ورډ راځي یا پکې کنټینټ څه وي مطلب کوم ورډ وي ورکې کنټین وي هغه ولیکئ ډز ناٹ کنټین چې دا پکې نه وي اور کسټم فلټر تاسو الریډي مخکې هم ډیفاین کړو دې ځای نه تاسو کولی شئ مطلب دا چې د کسټم فلټر په تھرو تاسو کولی شئ او د دې ځای نه موږ ټیکسټ فلټر هم یوز کړو اوکې زه دا ختموم درېنه دې نه علاوه فار ایگزامپل زه دلته کې په دې ډیټا باندې ډرایورز ډاکټر او اډمن ترېنه اخوا کوم او دا ډیټا ولګوله ټیک شوه نو دې ځای نه تاسو څه کولی شئ کلیر کولی هم شئ فلټر واپس یې وګوره هغه چې موږ کوم ولګول هغه ترېنه موږ واپس څه کړو کلیر کړو لکه فار ایگزامپل زه په لوکیشن یې ولګوم مردان مالکند پېښور صدر صرف سوات والا مې راوستل په ده باندې ما څه وکړو فلټر ولګولو نو تاسو کولی شئ چې دې ځای نه ایزیلي کلیر کړئ دارنګې تاسو دې ځای نه ری اپلای هم کولی شئ دوباره یې ورباندې هم لګولی شئ کلیر شوه نیکسټ چې کوم دی موږ سره فایند دی فایند څه کوي لکه څنګه ایم ایس ورډ کې موږ سره لکه فار ایگزامپل زه دلته کې سمی فایند کوم یا عارف فایند کوم ټیک شوه سو عارف فایند کوم زه چې وګورم نو ماته دلته کې کرسر رالو عارف شته دی زه ریپلیس کوم عارف د چا سره لیټس سي زه د خالد سره یې ریپلیس کوم
اوکے سو کله ریپلیس ال تاسو وای نو وی میډ ون ریپلیسمنت ځکه چې یو ریفو نور ورکیونه که تاسو فایند نیکس وای نو وای تاسو نور نشته اوکې شو نو دې ځنه تاسو کولای شئ چې په اسانه طریقې سره څوک خپل ډیټا کې تاسو چینجز راولئ که اوس تاسو ریفو ګورئ هغه به خالد ته چینج شوی وي نیکسټ کوم دی موږ سره هغه دی ریپلیس الریډي موږ په فایند کې ویلو ټیک شو نیکسټ کوم دی موږ سره گو ټو دی گو ټو تاسو ویلې دی په ایم ایس ورډ کې ښه په ډیټیل سره دلته کې موږ وایو فار ایگزامپل تاسو سره چېرته کامنټس دي په دې کې تاسو کامنټس اتک کول غواړئ گو ټو موږ ویلي دي که نه چې د یو ځای نه بل ځای ته موږ گو ټو بوځي لږ څه دلته کې یو کامنټ لګوم ریویو ته راځم او زه په دې باندې کامنټ لګوم اوکې سو لیټس سی دا ما یو کامنټ ولګولو ټیک شو اور اوس زما کرسر دلته کې دی او زه راځم هوم ټیب ته واپس فایند go to or go to کې سپیشل او دارنګه کمنټس اوکې نو ګوره زموږ سره چې کوم سیل کې کمنټ دی زموږ کرسر هلته کې خپله لاړلو کلیر شو که نه نیکسټ کوم دی موږ سره go to کې څه شی دي نیکسټ کوم دی موږ سره کانسټنټس دي اور فارمولاز دي کانسټنټس مطلب چې دا کومه ډیټا تا سره دا ستا کانسټنټس دي نو څنګه ته go to ته لاړ شي اور سپیشل ته راشي کانسټنټس سلیکټ کې هغه ټیکسټ نمبر لوجیکل ایررز یا سي هغه ټول تا شو کوي نو اوکې کا نو ستا ډیټا به ټول هلته کې سلیکشن وی وشي خیال مې دلته کې تاسو ټول هغه ډیټا تاسو سلیکټ شي نیکسټ کوم دی موږ سره هغه دی سپیشل اور په هغه کې فارمولا ده فار ایگزامپل زه دلته کې یو فارمولا لګوم ایکول ټو سم اور بریکټ سٹارټ اور دا ډیټا ورته زه ټوله شو کوم ټیک شول اور انټر مې کړم نو فار ایگزامپل دا زه اوس فارمولا ته جمپینګ لګول غواړم نو تاسو راشئ ګو ټو دارنګه سپیشل اور فارمولا سلیکټ کا فارمولا کې چې ټیکسټ نمبر هر څه موجود وي هغې ته ما بوځه نو ګوره دلته کې زموږ کرسر خپله په دې ځای نه دلته راغلی دی کلیر شوه نو مطلب دا چې موږ په اسانه طریقې سره کولی شو چې د یو ځای نه بل ځای ته ګو ټو په مدد سره لاړ شو دارنګې موږ خالي ځای ته تللی شو کرنټ ریجن ته کرنټ ارے آبجیکټس وغیره را ډیفرنس دا ټول یو په یو تاسو اگزامپل خپله ټرای کولی شئ دې کې څه خاص خبره نشته ټیک شوه په دې کې څه داسې کمانډ دي چې هغه به موږ نیکسټ انسرټ کې وایو لکه څنګه ریجن شو ارے شوه اور دارنګې رو ډیفرنس کالم ډیفرنس دا به مخکې موږ وایو ټیک شوه او پریسیډنس اور ډیپینډنس لاست سیل ویزیبل سیل کنډیشنل فارمیټس لکه اوس فار ایگزامپل آبجیکټ اور کنډیشنل فارمیټ زه تاسو ته وښیم دا اوس موږ سره کنډیشنل فارمیټ دی نو فار ایگزامپل زه دې ته ګو ټو کول غواړم نو سپیشل اور کنډیشنل فارمیټس اوکې نو تاسو ته کتلی شئ چې کنډیشنل فارمیټ ته لاړو ستاسو کرسر وغیره ستاسو هلته کې خپله لاړو فار ایگزامپل بیا یو آبجیکټ دی ما سره اور آبجیکټ ما سره دا یو تصویر وغیره دی دا وګوره دا مې راغستی دی نو فار ایگزامپل زه دلته ولاړ یم زه ګو ټو کول غواړم چېرته آبجیکټ ته نو آبجیکټ سلیکټ کا اوکې کا نو ستاسو آبجیکټ به خپله همدې سلیکشن وشي آی هوپ چې تاسو به په دې باندې هم کلیر شي ډېر سمپل دی نو ګو ټو کې دا ټول راتلل ګو ټو سپیشل فارمولا وګوره دا فارمولا ته رالو کامنټ ته ځي سو مطلب دا چې دا ټول موږ دننه په سپیشل کې وویل ټیک شو دا کامنټ ته لاړو ټیک شو دا ټول موږ یو په یو وویل دین علاوه select objects ته تاسو ته پته چې select objects including length shapes and text areas this is especially useful when working with objects کله چې موږ object select کوو صرف object موږ په دې باندې select کولی شو تاسو اپیسوډ کې ډېر ډیټیل سره ویلي selection pane هم موږ داسې ویلی چې دلته کې selection pane وي ګوره دې ځای نه موږ کولی شو چې هاید ان هاید یې کړو لاندې بره بوځو کله شیپ موږ سره ډېر څه نو دا ټول موږ دې ځای نه ډسکس کوو آی هوپ چې تاسو به زموږ په دې کلاس کلیر شوي وئ ما تاسو ته ډېر اگزامپل در نه کړ بهرحال که بیا هم څه مشکل لرئ تاسو پلیز ما ته ضرور کمنټ کې ووایئ اور انشاءالله چې زه به تاسو ته ضرور په هغې باندې بیا کلاس جدا جوړوم تھینک یو سو مچ هیو ا ګډ ټایم